د پاکستان سرخار اسلام آباد کې په 15 او 14 اکتوبر باندې په کال 2023 کې د شنګای تعاون کوم 2 ورځنی غونډه چې وا هغه ډیره زیاته په سخت سکیورټي سره تر سره شوې ده او دغه ډیر زیات سخت سکیورټي تنظیمات شوي او دغه د پاره ډیر زیاته خواري او مهنت شوی و چې ملک کې دننه داسې شخړه یا داسې حالات جوړ نشي چې دغه په وجه باندې دغه 2 ورځنی نړیوال کانفرنس کې دونکو وو خو بیا هم لکه د پاکستان تحریک انصاف کم ګوند دی غوي دغه ویلو چې مونږ به اسلام آباد ته ځو ولته به مونږ مظاهره کوو احتجاج وکړو د عمران خان چې کم په جیل کې پروت دی دغه د راخلاصېدو لپاره به دوی احتجاج کوي خو دغه سره هم حکومت خبرې اترې وکړي او د خیبر پختونخوا وزیر الله غي په اعتماد کې واخستو او هغه احتجاج هم وزد نول شو غا احتجاج ته پر نه خودل شول دین علاوه بیا په ملک د نن سداسې ستونزې او مسلې را پیدا شوې چې دغه په وجه باندې احتجاج وشو په اسلام آباد کې او خو هغه هم چې کوم دغه سره پولیسو ډیر زیات زور زبردستی وکړه وغه احتجاج د من کړل لکه څنګه تاسو ته پته ده چې په پنجاب کې یو کالج دی چې پاره کې ویل کیږي چې د یو ماشوم طالب علم سره جنسي زیاتې شوې دي او دغه پر ضد باندې مظاهرچان په لاهور کې هم راوتلی وو نن په پنډې کې هم راوتلی وو احتجاج کړي خو پولیس د پولیس په زور باندې هغه احتجاج ختم کړي شو په دغه غونډه کې روس ایران انډیا او وست ایشیا چې کوم ممالک دي یا کوم ملکونه دي دغه وزیرانو دغه مشرانو او وزیر اعظمانو ګډون کړي بل د ټول غوړه خبره دا و چې ټول خلکو نظر دیته وو چې د هندستان او د پاکستان ترمنځ چې کوم تعلقات یې ډیر خنه دي خو بیا هم چې کوم وزیر وو د هندستان وزیر د بهرنیو چارو وزیر وو هغه راغی پاکستان ته ودلته په دغه کانفرنس کې شرکت وکړو نو دا د پاکستان د پر هم ډیره زیاته خبره و او د هندستان د پر هم ډیره زیاته خبره و یو طرف ته کدا غوي ترمنځ ډیره زیاته شخړې دي مسلې دي خو بل طرف ته هغوی د یو غونډي په حیث باندې د ملکونو چې کم تړاو دی د غونډي سره چې کم د تعلق لرون د تعلق خبره ده دغه په وجه باندې غوي دل تراغلل او بیا هم دوی یو ترمنځ چې کم د نفرت خبرې دی هغه نه کړې شوې بلکې یو بل ته د نږدې کېدو خبره وشوي یو بل ته د مفاهمت خبره وشوي د حکمت خبره وشوي دا یقینا دغه کانفرنس ډیره زیاته غټه کامیابی ده ځکه زرایده هم وای چې کله دغه کانفرنس شروع کېدو نو چې کوم جیشان کړده هغه پاکستانی چارواکو ته وی چې زه غواړم چې د پاکستان کوم ډیپټي وزیر اعظم دی یا وزیر اعظم دی دغه سره نږدې په کرسي باندې ځکه نو هغه شانو شول د پاکستان د وزیر اعظم سره غوي په نږدې کرسي باندې کې نستل او ورسره د غوي ترمنځ د روټي پروګرام هم شوی وو په روټي باندې هم ناستي یو بل سره خبرې اترې کړې دي دغه غونډه د پاکستان د بل ډیر زیاته د اهمیت وړ و ځکه چې کوم دغه ملکونه دي غونډي ملکونه دي چې په هغه کې یو غټ پاور د چین دی چې هغه کوشش کوي چې د دنیا سوپر پاور جوړ شي ورسره چې کوم دی دغه لمن روس هم نیولې دا او روس هم کوشش کوي چې هغه هم د چاینا سره تجارت وکي کاروبار وکي او سکیورټي چې کوم عوامل دي هغه سرته ورسي دغه شان پاکستان هم د امریکای د بلاک نه ځان راوستل غواړي او دغه بلاک کې ځان شاملول غواړي په کې خو یو دا ده چې دلته دغه بلاک کې کاروبار دی دغه بلاک کې چې کوم دی هغه روزګار دی تجارت ته پکې نو دغه طرف ته ځي قبل طرف ته وګوري چې کوم د امریکای بلاک دی په کې زیاتره چې کوم دی هغه د جنگونو خبرې دي په هغه کې چې کوم دی زیاتره د ټیرریزم خبرې دي کوم وګورو چې د پاکستان دغه سلويخت کاله چې کوم په جنگ کې تیر کړو بیا خصوصي توګه باندې خیبر پختونخوا او قبایلی سیمه کم په دا کې اور بلو دغه د ټول نه غټه وجه چې کوم دی هغه دا چې پاکستان او سپورې چې کوم ملګرتیا کړې ده هغه ملګرتیا د امریکای کړې ده او د امریکای په وجه باندې دغه پردي جنگونه په سر باندې راخستي وو دغه په وجه باندې پاکستان ته یو طرف ته اقتصادي ډیر زیات زیان رسیدلې نو بل طرف ته ورته ځاني هم ډیر زیات زیان رسیدلې یو کله چې روس راغې افغانستان ته نو امریکای وایي چې دغه روس د افغانستان وستل غواړي پاکستان سره چې کوم دی هغه په دې حواله سره
خبره اترې وکړې، پاکستان ته پیسې ورکول شروع کړل، مجاهدین جوړ شول، دلته چې کوم دی جنگ جوړ شو، قبایلي سیمې ډېرې زیاتې متاثره شوې، د سره خیبر پښتونخوا ډېرې زیاته متاثره شوه او هلته جنگ وشو. بیا چې کله هغه لاړل نو بیا نو 9/11 نه وروسته امریکا راغله او امریکا افغانستان کې دیره شو، دلته کار شروع کړو، د قبضې کوشش شروع کړو. نو بیا یې وی چې اوس به موږ طالبان ختمو. بیا د طالبانو د خاتمې دپاره یا د مجاهدینو د ختمې، اول نوم د هغې مجاهدینو، بیا وروسته طالبان شول، اوس به طالبان ختمو. د هغې دپاره یو بله سلسله شروع شوه او د هغې په وجه باندې هم قبایلي لکو ډېر زیات زیان وموندو، خیبر پښتونخوا ډېر زیات زیان وموندو، بلکې ټول ملک ته ډېر زیات تاوان وشو چې کله د ملک په یو حصه کې اور بل وي، هلته جنگ وي، بیا هلته اقتصاد نشي کېدی، هلته چې کوم دی روزګار نشي کېدی، هر څه متاثره وي. نو د دې په وجه باندې پاکستان ډېر زیات متاثره شو او دغه وجه ده چې پاکستان ډېر زیات په لاندې لیول باندې روان دي. که موږ وګورو هندوستان ته، هندوستان چې کوم ورځ په ورځ باندې ډېر زیات مخکې روان دی په اقتصاد کې، په معیشت کې، او د دنیا 6م نمبر ته ورسېدو په مالدرتوب کې. او پاکستان دی چې هغه قرضونو پسې قرضې راخلي او همدغه شان بدامني پکې نه ختمېږي، سیاسي استحکام پکې نه راځي او لاندې را روان دي. نو د هغې وجه دا ده چې کله ستا ملګری یا چا سره ستا یارانه دوستانه وي هغه ټیک وي نو ته به ټیک وي، او که چېرې ستا ملګری او دوست صحیح لار باندې نه ځي نو ته به ځان سره په غلطو لارو باندې بوځي او د هغې نقصان به تا ته رسېږي. نو پاکستان د دې جنګونو نه، د دې څیزونو نه ډېر زیات په تنګ باندې راغلی دی، غواړي چې خپل بلاک بدل کی او دغه نږدې چې کوم ګاونډي ملکونه دي هغه د اقتصاد سوچ کوي، هغه د تجارت د روزګار سوچ کوي، هغه د ترقۍ سوچ کوي، د ورسره هغه سوچ باندې روان شي. خو امریکا دغه په اسانه باندې نه پرېږدي پاکستان چې ته داسې وکړه، ځکه چې پاکستان غواړي چې دا زه د هتیار په توګه باندې استعمال کړم او د چین مخنیوي وکړم چې هغه چې کومه پروجیکټ یې په دغه خیطه کې کوي هغه کامیابي له ورنه کړم. په ننني دغه ویډیو کې هم دومره. خپل ملګري ذاکر الله له اجازت ورکړئ، چېرته هم یې ښه اوسئ، د الله په امان.